په پاکستان کې د هغو بهرانیانو د نیولو لړۍ روانه ده چې په دغه هیواد کې د اوسیدو قانوني اسناد نه لري. که څه هم پاکستانی چارواکي وایي چې په دې کې ټول بهرانیان شامل دي، خو له دې ګامه تر ډیره بیا افغانان اغیزمن دي. دا په کراچۍ کې د استوګنې یوه سیمه ده چې پولیسو پرې چاپه وهلې چې د خلکو اسناد وپلټي. د پولیسو په خبره د جمعې په ورځ کراچۍ کې 50 افغانان نیول شوي دي. موږ تر سلو زیات کورونه وپلټل او 50 کسان چې اسناد مشخص نه سول له موږ سره دي. اوس موږ بله مرحله پر مخ وړو، لکه لومړۍ مرحله دا وه چې د پولیسو په مرسته کورونه وپلټو چې د خلکو کورونو ته ننوځي او اسناد وګوري. که چیرې اسناد تایید سي نو هغوی ته اجازه ورکول کیږي. که چیرې اسناد مشکوک وي او یا مشخصات زموږ د معلوماتو په زیرمه یا نورو آلو کې تثبیت نه سي، هغه خلک دلته راوړل کیږي. پاکستان د هغو افغانانو چې په دغه هیواد کې د اوسیدو قانوني اسناد نه لري د اخراج د لړۍ د ګړندي کولو لپاره درې نوي لارې پرانیستې دي. پاکستان د قانوني اسنادو نه لرونکو افغانانو لپاره د اکتوبر 1 نیټه ضرب الاجل ټاکلی وو چې په خپله خوښه خپل هیواد ته ستانه شي، کنه بیا د نیول کیدو او اخراج له ګواښ سره مخامخ شي. پاکستانی چارواکو تر اوسه د کابو 300,000 افغانانو له پاکستان څخه د وتلو رپورټونه ورکوي. که څه هم یو شمیر افغانان د نیول کیدو له ویرې له دغه هیواده وتلي دي، خو یو شمیر نور بیا وایي چې په افغانستان کې اوس هوا سړه ده او هلته نه کومه سرپناه او نه هم کوم کاروبار لري. موږ دوی ته ویلي دي چې 15 یا 16 میاشتې به دلته واوسیږو څو د ګرمۍ موسم سي. موږ هلته کور نه لرو، که په خیمه کې اوسیږو او بیا واوره هم اوریږي ساړه به وي. ماشومان راسره دي او هغوی ناروغه کیږي. له پاکستان څخه د افغانانو پر ایستلو طالبانو او همداشان د بشري حقونو سازمانونو هم نیوکه کړې ده.